ساينس د قرآن په رڼا کې داسې معلومات چې شاید تاسو چیرته نه وي لوستلي. ساینسي رازونه رښتیا څه دي؟ نړۍ کشف کړئ. نړۍ له موږ سره وڅارئ. د ډیسکوري چینل قدرمنو لیدونکو، زه یم سمیع الله ابرار او تاسو ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته السلام علیکم. د هالیووډ او بالیووډ یو فلم له 1 ساعت څخه ونیسه تر 2.5 ساعتونو پورې ټوله کهاني بشپړه شي، په کومو کې چې ډېر داسې واقعیات چې په راتلونکي کې به څه پیښ شي او یا زموږ ماضي څه ډول وه، دا ټول په یو داسې تصویر کې موږ ته وړاندې کوي چې موږ او تاسو یې ډېر په شوق سره ګورو. کله کله بیا زموږ په فکرونو باندې داسې ژور تاثیر واچوي چې د هغې فلم ځینې کردارونه یا پیښې موږ غواړو چې په اصل ژوند کې تکرار کړو. دې ته وایي اصلي مایند کنټرولینګ. په یوټیوب کې داسې یو فلم موجود دی چې په 2014 کال کې جوړ شوی دی او 9 دقیقې وروسته پای ته رسیږي. په دې کې د څو کلونو پلان په داسې انداز شوی دی چې د هالیووډ یا بالیووډ په یو ځای کولو سره مخکې داسې فلم نه دی جوړ شوی. په ما باور ولرئ دا یو پړ حقیقت دی. موږ خبرې کوو د نړۍ اولنی مکمل د جعلي کارټون چې نوم یې آی پیټ ګو 2 مکمل د دې لپاره ورته وایم ځکه چې د دجال د راوتلو پورې ټولې پیښې د خفیه علاماتو په ډول ګرافیک شوي دي چې د وخت پر راتلو سره په هماغه ډول پوره شوي او پوره کیږي. با څه ډول پلان چې د جعلي طاقتونو په لاره اچولی دی، نو د دې پلان په باره کې په دې ویډیو کې تاسو ته د معلوماتو درکولو په خاطر د دې ویډیو په 3مه برخه کې ستاسو په خدمت کې حاضر یم. که چیرته ستاسو د دې ویډیو پخوانۍ 2 برخې نه وي لیدلي، نو گزارش دی چې تاسو لومړی هغه وګورئ ترڅو د دې ویډیو په اصلي مقصد باندې په پوره ډول وپوهیږئ. نو راځئ د نن موضوع له همدې ځایه پیل کوو. د دې فلم په راتلونکي برخه کې د 9/11 واقعه او د امریکا سوپر پاور تحسنس لیدل کیږي. دلته یو شخص لیدل کیږي چې ځان وژنه کوي. د دې فلم په اخیرنۍ برخه کې دا شخص د 2م ځل لپاره ژوندی لیدل کیږي چې د دجال په طرف اشاره کوي چې هغه په څه ډول مړی ژوندي کوي. دلته د امریکا د 9/11 له پیښې او ځان وژنې څخه مطلب دا کېدای شي چې دا یوه ډیره لویه قرباني وه کومې چې ټوله نړۍ په غم او ویره کې وغورځوله او په نړۍ کې په مسلمانانو باندې د ترهګرۍ تور ولګاوه او بې ګناه مسلمانان تر نن ورځې پورې په یو بهانه او بله بهانه پکې وژل کیږي. له دې نه وروسته په راتلونکي برخه کې دجال لیدل کیږي چې تر اوسه یې له سترګې خلاصې کړي نه دي. په راتلونکي برخه کې اسامه بن لادن لیدل کیږي چې د CIA د لوګو لرونکي دریشي یې اغوستې ده چې د دې د ښودلو مقصد موږ ته دا راښایي چې اسامه بن لادن د CIA یو غلام و چې د خپلو مقاصدو د پوره کولو لپاره استعمال شوی و. د اسامه بن لادن شاته د سرچپه سرې سپوږمۍ ښکاره کول هم د اسلام د بدنامولو په معنا ده چې د خپلو مقاصدو د پوره کولو لپاره استعمال شوی و. د اسامه بن لادن شاته د سرچپه سرې سپوږمۍ ښکاره کول هم د اسلام د بدنامولو په خاطر لیدل کیږي ځکه چې همدغو یهودانو خپل غلامان د اسلام په جامه کې نړۍ ته ترهګر ثابت کړي دي ځکه چې ټول خلک مسلمانانو ته د ترهګرو په نظر ګوري. د اسامه بن لادن شاته داسې پوځیان ولاړ دي چې مثلث ډوله خولۍ په سر دي او دا مثلث د جعلي طاقتونو تر ټولو لویه علامه ده چې د دې مطلب په نړۍ کې چې هر ډول فسادونه خپاره دي د دې په خپرولو کې همدا ډله لوی لاس لري. د دې فلم د بلې برخې په راتلو سره په یو ځای باندې آسماني برېښنا د تیلو ایستلو په یو ماشین باندې رالویږي چې له ځمکې څخه تیل اوباسي او همدا تیل په اوبو کې د څاڅکي په ډول غورځول کیږي چې د دې معنا داسې ده چې له نړۍ څخه د تیلو طاقت ختمول غواړي هغه مسلمان هیوادونه چې په زیاته اندازه تیل لري. اوس دا د جعلي طاقتونه د دوی تیلو ته ضرورت نه لري چې د دې مثال داسې وړاندې کولی شو چې په دې ترقي یافته دور کې د برېښنایي موټرو په شکل کې لیدل کیږي چې د دې جوړول په یو لوی تعداد سره زیاتول غواړي. یعنی په راتلونکي څو کلونو کې موټر په تیلو باندې نه بلکې په برېښنا باندې به کار کوي او د تیلو په سمندر کې د غورځولو مطلب همدا دی چې اوس د تیلو دور په ختمېدو دی. له دې نه وروسته یو ماشوم وینو چې د مور په نس کې ښکاري او په هغه باندې د یو تلویزیوني شکل په شان یوې سترګې په خپل کنټرول کې راوستلی دی او په غور سره یې ګوري او همدا د مار په ډول یوه سترګه د خپلې لکۍ په اساس چار چاپېره ترې راچاپېره ده. مطلب یې دا دی چې اوس انسان د جعلي طاقتونو په بشپړ ډول په کنټرول کې دی که څه هم هغه د مور په نس کې هم وي. اوس د هغه مایند پروګرامینګ کنټرولینګ مونږ کوو. د اسلام له نقطې نظره د ماشوم د ساتنې
وخت د مور له نس څخه پیلیږي، چې په حدیث کې راځي چې مندیو ته پکار ده چې د ماشوم د تربیت فکر د حمل له وخت څخه وکړي. نن دا د جعلي میډیا تر دې اندازې تکتوره شوې ده چې کله حامله مېرمن په تلویزیون باندې مختلف پروګرامونه ګوري نو د هغې اثر د مور په نس کې په موجود اولاد باندې هم کیږي، او د همدې لپاره د دې برخې مقصد دا دی چې د مور په نس کې د ماشوم مایند کنټرولینګ روان دی، او په دې باندې چارچاپیره د مار ګرځېدل دا راښایي چې اوس دا ماشوم به هغه کوي څه چې ورته دا د شیطان غلامان وایي، ځکه چې دا د پیدایښت څخه مخکې د دوی په کنټرول کې و. نن سبا انسانان د همدې شیطاني پیروکارانو په کنټرول کې دي. نوموړي پیروکارانو د انسانانو د روحاني عقیدې په ختمولو سره یې برین واش کړي دي او په خپلو شیطاني لارو یې روان کړي دي. ګرانو کتونکو، له دې نه وروسته هغه وخت لیدل کېږي چې کله دجال ظهور کوي. په کومه کښتۍ باندې چې دجال راځي هغه د لرغوني یوناني خدای ابوالهول یعنی میبنس نښه ده چې د مرګ خدای بلل کېږي. په دې ویډیو کې دجال د حضرت عیسی علیه السلام په شکل کې ظهور کوي او نړۍ ته به د شیطانیت دعوت ورکوي. د نړۍ ټول لوی مذاهب د خپل مسیحا په انتظار دي چې په هر مذهب کې جلا نوم لري. عیسویان ورته د هولی سپیرټ وایي، مسلمانان ورته امام مهدي وایي، په بودیزم کې ورته میتریا وایي، هندوان ورته کلکی اوتار وایي او یهودان ورته د مسیحا په نامه وایي. خو په دې کارټون کې د یهودانو مسیح الکاذب یعنی دجال دی، خو د دې سترګې لا هم بند دي، یعنی دا اوس نړۍ ته راوتلی نه دی، خو د ده د راوتلو وخت ډیر رانږدې شوی دی، او دا دریمه سترګه هم لري چې د دې په سر یو مثلث جوړ شوی دی چې لاندې ترې برېښنا راغلې ده، چې د خپلو ملګرو او پرمختللې ټکنالوژۍ په اساس د نړۍ له حالاتو څخه خبرېږي او کنټرول پرې لري. د دې کارټون په یوه نیمه برخه کې دجال د ویده کېدو په حال کې دی، لیکن دا اوس پورته کېږي، یعنی د ده د راوتو وخت رانږدې شوی دی. اوس د ده ټولې تیاری پوره شوي دي او د ده پیروکار ټول د ده د راوتو په انتظار دي. اوس مخته به دجال څه کوي او په دې فلم کې څه لا هم پاتې دي، د دې په باره کې تاسو باید د دې ویډیو څلورمې برخې ته انتظار وباسئ. لیدونکو، امید لرم چې زموږ د دې دلچسپو معلوماتو څخه مو یو څه ترلاسه کړي وي. د ویډیو د خوښېدو په صورت کې ویډیو لایک او چینل در سره سبسکرایب کړئ. سبا له یوې بلې ویډیو سره راځم، تر هغې ماته اجازت راکړئ او تاسو په لوی او مهربانه خدای سپارم.